تجويد او قران د پاک الله دې خبرونه کې بعد تجوید د احکام مطابق د قران کریم علمی او عملی زده کړه کیږي خو یې وګوره قران دې صحیح کلی کلی دې شک پکې نشته د الله دې آیاتونه د قران کریم د علمی او عملی زده کړې لپاره د تجوید او قران خبرونه واوري څومره قانون مود قانون د پاک قران تل پخ پل قانون باندې ځان بکلو قربان تجوید او قران له شنبه تر پنځ شنبه له هوار اړیو څخه د استاد عبدالقادر فقیری په قربتو حافظان دی په سلبو کې یاد تجوید او قرآن قرآن حافظان دی په سلبو کې یاد وی استاد درود پوڑا ما خدای او ملائکو تا دعت او د جذب پوڑا ما خدای او ملائکو تا استاد درود پوڑا ما خدای او ملائکو تا دعت او د جذب پوڑا ما خدای او ملائکو تا زمکا کی بستال نمل وڑا ڈالی کما دا زمکا کی بستال نمل وڑا ڈالی کما دا پاک کلی مولا ما خدای او ملائکو تا داتو دا جذب اوڑا ما خدای او ملائکو تا استاد درود تحفه وړه ما خدای او ملائکو تا داتو د جذب الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی سید المرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین اما بعد د هوا رادیو ډیرو قدرمنو او محترمو اوریدونکو په ځنګړې توګه د تجوید او د قران د خبرونې ګرانو زده کوونکو او ریدونکو او مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې هیله چې ټول روغ جوړ او صحتمند وي ستاسو د اسلامي خپرونې پایله کې چې د تجوید او د قرآن په نوم یادیږي درنو ورونو او خویندو په تیر خبرونه کې مونږه د را قواعد شروع کړی وو او د را د قواعدو په شروع کې مونږ د را د تفخیم لپاره دوه اسباب کیښودل چې هغه دوه اسباب یې بنسټ او یا هم د را د تفخیم لپاره بنیادی بڼه جوړه کړه نو هغې نه مخته چې مونږ د تیرې ورځې د قواعدو تشریح شروع کړو یو ځل به هغه عبارت بیا درته ولولم چې کوم په تیرې ورځ کې تاسو لیکلی وو که چېرته په هغې کې مو څه غلطي درلوده نو هغه غلطۍ به هم برابرې او جوړې کړئ نو هله ژر کوئ خپلې کتابچې راواخلئ او دوباره بیا هم یو ځل په خپل لیکنه باندې مرور وکړئ د را قواعد د را د تفخیم لپاره دوه اسباب دي چې هغه فتحه او ضمه دي د را د ترقیق لپاره یو سبب دی چې هغه کسره ده اول را متحرکه د خپل حرکت تابع وي که دا مشدده وي که دا را مشدده وي او که غیر مشدده په هر حالت کې د خپل حرکت تابع وي لکه محرمن من رسله بالبر رحيم ربما رجال دوهم را ساكنة دما قبل حرف ده حركة تابيوي خواك ده سكون أصليوي أو كعارزيوي لك برق عرضة
فرعون الكوثر في الزبر في الزبر وازدجر دري ما قيدا أرى ساكنة بسكون عريزي سرا چه ما قبل هم ساكن وي بسكون أصلي سرا ده ما قبل ثاني تابع وي لك والفجر خسر بكر ده ده تير ورزي لكنوا چه تاسو پا تير اخبروانه كي دالي كلي و نونن رزبا ده لكني لكتا لندا تشريوكم بسم الله الرحمن الرحيم ارا حغ حرف ده چه ده حالات مطابق پا حغي كي تفخيم او ترقيق پا بدلي دووي كلا هم مرقق الوستل كيگي او كلا هم مفخم الوستل كيگي او ده تفخيم لپاره هم تقايده دي ده ترقيق لپاره هم تقايده شتا ده را ده تفخيم لپاره مون په تیر خبرونه کې هم یادونه وکړل چې دوا اسباب دي یو یې فتحه او بلې زمده رازو اول به په دې وغږیږو چې د را د تفخیم دپاره فتحه او زمه دا دوی یا دا دوه سببونه ولې ټاکل شوي دي د را د تفخیم لپاره فتحه او زمه ځکه شرط بلل شوي ده چې چه را د مخرج په لحاظ چې کله هم ادا کیږي او را مفتوحه وي او یا هم را مضمومه وي نو په دې حالت کې د ژبې شا یعنی د ژبې څټ هم پورته تلو طرف ته لګیږي یعنی سره له دې چې د ژبې سر تلو سره لګیږي تلو طرف ته او هغه به په خپل مخارجو بحث کې بیا تاسو ولولئ چې د تلو کومه حصه وي او د کومو غاښونو یا د کومو دړو سره مربوطه حصه سره د ژبې سر لګیږي نو دا ځانته جلا بحث ده چې مخارجو پورې تړلې ده دلته فقط دومره ویلی شو چې کله هم د ژبې څوکه یا د ژبې سر چې پورته تلو سره لګیږي نو کله چې را مفتوحه وي یعنی فتحه ولري او یا هم کله چې را مضمومه وي یعنی زمه ولري یا په پښتو کې هغه را چې زبر ولري زور ولري او هغه را چې پیش ولري کله هم چې دوی د خپل مخرج څخه ادا کیږي نو د دې مخرج د ژبې سر سره د ژبې شا هم داخله ده یعنی د ژبې شا څه حسابه یې پورته تلو سره لګیږي نو په دې حالت کې دی چې را بغیر له اختیاره یعنی لازمی ده چې را به مفخمه کیږي غټه کیږي به غر مفخمه به لوستل کیږي نو د دې امله دا دوه اسباب چې فتحه او زمه دي دا د تفخیم لپاره اساسي او بنیادی اسباب ټاکل شوي دي خو بیا وروسته کې داسې قواعد هم را روان دي چې بیا دا اسباب د هغې لپاره شرط نه دي بلکې هغه مستثنایا یا استثنایي قواعد دي او د را د ترقیق لپاره یو سبب چې هغه کسره ده په دې وجه تعین شوی دی چې کسره یا هغه را چې مکسور لوستل کیږي په دې کې د ژبې څوکه لګیږي خو د ژبې څټ نه لګیږي را مکسوره چې کله هم مونږ ادا کوو د ژبې سر به لګیږي بلکې د ژبې شا به پورته تلو سره نه لګیږي مثالونه یې هم څرګندو او ورسره به دا هم تاسو ته څرګند شي چې د ژبې شا په کومه طریقې سره پورته تلو سره لګیږي او د ژبې شا چې نه لګیږي هغه هم کومه طریقه ده مثال یې لکه مونږ را
را کله چې را ادا کوو را الف زبر را صرا صراط المستقيم صرا را چې مونږ کله ادا کوو دلته د ژبې سر خو پورته تلو سره لګیږي لیکن ورسره د ژبې شا هم لګیږي یا رسول رسولن او په همدې توګه نور هم چې چیرته تاسو کومه را مضمومه او یا هم مفتوحه پیدا کړئ نو د هغې په ادا کولو کې به په دې پوه شئ په خپله که زیات دقت ورته وکړئ نو پوه به شئ چې د ژبې شا ورته تلو سره لګیږي خو کله هم چې را مونږ مکسوره ادا کوو او په کسرې سره ادا کیږي نو بیا د ژبې شا یا د ژبې څټ په دې مخرج کې نه دی داخل له همدې سببه دا را مرققه ادا کیږي لومړنۍ قاعده را اخلو را متحرکه د خپل حرکت تابع وي د دې څه معنی او څه مقصد دی را متحرکه هغې را ته ویل کیږي چې هغه را حرکت ولري او حرکتونه درې دي یا به فتحه وي یا به ضمه وي او یا به هم کسره وي نو کله چې له دې درو حرکتونو څخه یو حرکت را ولري او په خپله را متحرکه وي نو دې راته مونږ متحرکه ویلی شو نو هر کله چې را په حالت د حرکت کې راغله بیا د را د تفخیم او د ترقیق لپاره بل سبب ته ضرورت نه لرو یا اړ نه یو چې بل سبب د هغې د تفخیم او د ترقیق لپاره ولټوو او را د هغې سبب له امله مفخمه او یا هم مرققه کړو بلکې د را د تفخیم او د ترقیق لپاره همدغه حرکت چې په را باندې شته همدا حرکت پخپله سبب جوړیږي چې زمونږ را یا مفخمه کړي او یا هم مرققه یعنی کله د راته د تفخیم سبب حکم ورکړي او کله هم د ترقیق حکم ورکړي نو هر کله چې تاسو ته را داسې را در مخته راغلله چې هغه را متحرکه وه نو هغه به د خپل حرکت تابع وي څه معنا یعنی حرکت ته به یې کتلی شي که چیرته حرکت یې سبب جوړیدلو د تفخیم لپاره نو را به مفخم ولولي که چیرته حرکت یې سبب جوړیدلو د ترقیق لپاره نو را به مرققه لولي په دې توګه که چیرته را مضمومه وه نو دا زما خو سبب ده لپاره د تفخیم نو بیا ضرورت د دې نشته چې بل سبب ورته وګوري همدا را دپاره خپله ذمه یې سبب د تفخیم جوړیږي او کله هم چې را مفتوحه وه یعنی فتحه یې لرله هلته مو په لومړی سر کې بیان کړل اسباب د تفخیم او ترقیق کې مو دا څرګند کړل چې تفخیم لپاره د را د تفخیم لپاره همدا فتحه او ذمه سبب دی نو کله چې را مضمومه راغله دا څرګنده خبره ده چې دلته به را مفخمه وي او مرققه به نه وي خو راځو دلته یوه بله یادونه هم ورپسې ده یا یو نوټ لري چې که چیرته دا را مشدده وه او که غیر مشدده د دې مقصد دا دی چې را به د خپل حرکت تابع وي په هر حالت کې که چیرته شد یې لرلو او که شد یې نه لرلو دلته به د شد د حالت د را په تفخیم او ترقیق حکم کې هیڅ نه وي په دې معنا چې شد هیڅ یوه لوبه او یو هیڅ یو رول نشي لوبولی د را د تفخیم او ترقیق کې بلکې که را شد لرلو او که نه لرلو خو چې حرکت ولري د خپل حرکت تابع به وي نو هغې حرکت مطابق به را ته حکم ورکوئ که مشدده هم وه او مضمومه یا مفتوحه وه نو بیا به هم مفخمه لوستل کیږي او که مشدده وه او مکسوره وه نو بیا به هم مرققه لوستل کیږي مثالونه مې په دوه توګه تاسو ته ښودلی دي یو د رای مشدده ځکه چې هلته مو مشدد مخته ذکر کړو نو د رای مشدده دپاره مو مثالونه مخته راوړل او رای غیر مشدده لپاره مو بیا مثالونه ورسته ذکر کړل
نو رائے مشددہ لپاره مو درې مثالونه تاسو ته در په ګوته کړل. یو د رائے مفتوحه مشدده لپاره محرما ګورئ دلته را مشدده ده په اواز کې هم اورئ او که قرآن مجید مو تر مخه غوړېدلی ایښی وي نو هغه کې هم کتلی شئ چې محرما را مشدده ده. خو دلته سره له دې چې را مشدده ده د را د تشدید سره سره را مفتوحه هم ده چې سبب جوړیږي د تفخیم لپاره. نو ځکه دا را مفخمه لولو او مرققین لولو. بل ځای کې مثال راځي مر رسولی کې ګورئ را بیا هم مشدده ده. دلته تشدید د قاعده د یرملونې عمله تشدید راغلی ده ځکه نون ساکت نه بعد را واقع شوی ده او دا را به دلته به ادغام کېږي بلاغونه. خو په هر صورت زمونږ بحث په دې کې نه ده، زمونږ بحث په را کې ده چې را به مفخمه وي او که مرققه به وي. نو ګورو چې را مشدده هم ده او د تشدید سره سره مضمومه هم ده. نو د زمیل عمله به یې مفخمه لولو مر رسولی. نو را به مفخمه لوستل کېږي. او دریم مثال یې بیا هغه دی چې را مشدده هم ده او مکسوره هم ده. نو تشدید به یې پر ځای پرېږدو، راځو به د هغې کسرې ته چې سبب جوړیږي د ترقیق لپاره. نو را به مرققه لوستل کېږي بیل بیرری. که تاسو د بیل بیرری کلمه زما سره سمه تکرار کړئ او په صحیح توګه یې مرققه ولولئ نو خپله به هم په ژبه کې په دې پوه شئ او محسوس به یې کړئ چې د بیل بیرری دلته د را په تلفظ کولو کې او یا هم د را په ادا کولو کې مخرج یې د را په مخرج کې د ژبې څټ نه دی داخل. بیل بیرری دلته مونږ د را په ادا کولو کې د ژبې څټ نه داخلوو نو ځکه را هم بریکه راځي بیل بیرری. او یا هم میر رجال من شر، په دې ټولو کې را څوک داسې نه وایي چې من شر داسې لوستل یې غلط دی. نو بیل بیرری کې را مکسوره او مرققه لوستل کېږي. دوهم مثالونه چې دي دا د را غیر مشدده لپاره دي. رحیم را مفتوحه ده، د فتحې له امله به مفخمه لوستل کېږي رحیم. او یا هم ربما دلته هم را مفخمه لوستل کېږي، غټه لوستل کېږي. لیکن رازو ځکه د دواړه سببونه د تفخیم لپاره دي، فتحه او زمه. ښه، رازو رجالون کې را ګورو چې مکسوره ده او کسره سبب ده د څه د ترقیق. شاباس، د ترقیق لپاره چې کله سبب جوړ شو نو بیا را مرققه لولو رجالون. داسې نه چې رجالون، دلته را مفخمه لوستل کېږي. په هر صورت د تشریح لپاره وخت کم لرو نو دوی قاعده مختنوري هم لرو. را ساکنه د من قبل حرف د حرکت تابع وي. ګورئ مونږ دا قاعده یا دا بنیاد کې خودو چې د را د تفخیم لپاره سبب فتحه او زمه ده او د ترقیق لپاره یې بیا سبب کسره ده. خو که چیرته داسې را وه چې هغه نه مکسوره وه او نه هم مفتوحه وه او نه هم مضمومه وه، نو په دې حالت کې به څنګه وي؟ هغه به ساکنه وي که نه؟ نو بیا به څه کوو ورسره؟ خامخا دا سوال پیدا کېږي. کله هم چې را درڅخه ساکنه شوه یا را له لومړی ځل څخه ساکنه وه، نو تاسو به څه کوئ؟ تا
تاسو به مختنی حرف ته مراجعه کوئ د هغې حرف څخه د مخه حرف به ګورئ که چیرته هغه حرف حرکت یې زبر یعنی فتحه او زمه و نو را به معلومداره خبره ده چې بیا به را مفخم ولولو او که چیرته مختنی حرف یا توری مکسور و مکسور یعنی کسره لرله نو بیا به زموږ را هم مرققه لوستل کیږي پدې کې مې دا خبره وکړه چې که چیرته را در څخه ساکنه شوه شاید تاسو ته دا به عجیبه ښکاره شوې وي چې را څنګه زموږ نه ساکنه کیږي را هم کله کله موږ پخپله هم ساکنه وو هغه سکون سکون عارضي دی کله هم چې په را باندې موږ وقف وکړو لکه انا اعطیناک الکوثر ګورئ دلته کوثر که را مفتوحه ده کوثر را زبر لري خو کله چې موږ دلته وقف وکړله نو رامه ساکنه کړله نو دا سکون زموږ اختیاري سکون دی چې د سکون ته سکون عارضي ویل کیږي سکون اصلي هغه دی چې په هر حالت کې ساکن وي مثالونه یې راوړو او پکې د تفخیم او ترقیق قاعده هم جاری کوو او دې سره به سکون هم موږ تاسو وپیژنو چې سکون اصلي وي او که سکون عارضي برق یو مثال مو په تیره ورځ کې هم بیان کړی و او تاسو هم لیکلی دی برق کې ګورئ را ساکنه ده بالکل او کله هم چې را ساکنه شوله ځان لپاره څه حکم نشي ټاکلی چې هغه به مفخمه ده کیږي او که مرققه نو په دې حالت کې به مونږ زو د دې را ما قبل توری یعنی د هغې څخه مختنی توری ته به مراجعه کوو چې هغه به متحرک وي نو هغې حرکت به ګورو او راته به حکم ورکوو چې دا را مفخم ولوستل شي او یا هم مرققه نو په برقن کې ګورو چې را ساکنه ده خو تر مخه یې با مفتوحه ده یعنی فتحه لري نو دلته به را مفخمه لوستل کیږي مرققه به نه لوستل کیږي ځکه فتحه سبب دی تفخیم ده نو را به هم مفخمه لولو برقن داسې به نه لولو او دوهم مثال یې عرضتن را بیا هم ساکنه لرو او ما قبل توره یې مضموم لرو یعنی پیش ورباندې پروت دی عرضتن را مفخمه لوستل کیږي فرعون دلته ګورو چې را ساکنه خو ما قبل مکسور دی نو دلته به را بیا مونږ مرققه لولو مفخمه به نه لولو فرعون نو په فرعون کې را مرققه لوستل کیږي او هغه سکون چې سکون عارضي دی یعنی د وقف له امله پیښ شوی دی لکه کوثر را ساکنه ده سکون عارضي سره ما قبل حرف یې مفتوح دی کوثر را به مفخمه لولو فی الزبر کې ګورئ را ساکنه ده سکون عارضي سره او ما قبل با لري با هم مضمومه ده چې سبب د تفخیم لپاره جوړیږي نو دلته هم زموږ را لازموي ده چې را به مفخمه لولو فی الزبر نو کله چې بیا را ساکنه شي په سکون عارضي سره او ما قبل حرف یا توری یې مکسور وي نو بیا به زموږ را مرققه لوستل کیږي لکه وزدوجیر نو دلته هم را ساکنه ده خو سکون عارضي ده نو هماغه قاعده ده چې مخته بیان شوه ارزو یو آخری قاعده چې مونږ تېره ورځ کې لوستلې ده دا هم تشریح کوو را ساکنه په سکون عارضي سره چې ما قبل یې هم ساکن وي په سکون اصلي سره د دې نه مقصد دا دی چې را هیڅکله هم بلکې د عربیت په ژبه کې داسې دوه حروف نه پیښیږي چې دواړه پرله پسې ساکن وي پرته له هغې چې لومړنی سکون اصلي وي او دوهم سکون عارضي وي ولې دوهم سکون چې کله هم پیښیږي هغه اختیاري وي نو دلته هغه د وقف له امله وي نو کیدلی شي چې موږ هر یو توری چې پر هغې باندې وقف وکړو هغه ساکن کړو خو هغې څخه د مخه کوم ساکن په اصلي سکون سره چې توری لرو هغه به پا
په هر حالت کې ساکن وي نو زکه مونږ قاعده داسې کې خوده چې را ساکنه په سکون عارضی سره اوس برا ساکنه وي خو ما قبل ته به زه چې هم ساکن په سکون اصلي سره نو مخته مو دا قاعده کې خوده چې کچیرته را ساکنه شوله سکون که عارضی وو او که اصلي وو ما قبل حرف ته به یې مراجعه کوو که هغه کې سبب د تفخیم و نو را به مفخمه او که هغه سبب د ترقیق وو نو را به مرقق لولو خو رازو دې ته کچیرته ما قبل حرف هم ساکن وو په سکون اصلي سره بیا به څه کوو بیا قبل الما قبل د هغې څخه به هم ما قبل حرف ته رجوع کوو هغه توری به ګورو که هغه کې سبب د تفخیم وو نو را به مفخمه او که په هغې کې سبب د ترقیق وو نو را به مرققه لوستل کیږي لکه والفجر والفجر ګورئ دلته ارامو ساکنه کړله په فجر کې د وقف لعمل زکه آیت پر راغلی دی نو که څه هم را ساکنه نه ده خو را څخه د مخه ګورو چې جیم جیم هم ساکن دی نو څه به کړو مخته ځو او فا ته نظر اچوو په فا کې ګورو چې فا مفتوحه ده نو سبب د تفخیم لپاره جوړیږي نو را به مفخمه لولو والفجر والفجر نو را به ښه مفخمه لولو خسر خسر دا هم په همدې توګه را ساکنه ده په سکون عارضی سره ما قبل یا هم ساکن دی په سکون اصلی سره چې سین دی او هغې څخه ما قبل قبل ما قبل یا ما قبل ثانی چې خا ده نو هغه خا ګورو چې سبب ده د ترقیق د تفخیم لپاره چې هغه هم زمه ده نو را به مفخمه لولو خسر خسر او رازو بکر بکر ته چې را ساکنه ده په سکون عارضی سره او ما قبل ساکن ده په سکون اصلی سره خو قبل ما قبل چې بالرو هغه هم سبب دی د ترقیق لپاره چې کسره ده نو را به مرقق لولو بکر بکر که څه هم کاف کې باید احتیاط وشي چې ونه خوځېږي خو هغه هم ستی چې په تېره ورځ کې مو تاسو ته بیان کړو هغې سا چلیدو سره یو قسم په دې کې گنجایش پیدا کیږي چې موږ هغې څخه وروسته را تلفظ کړو نو را چې تلفظ کوو لکه سیحر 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 نو دلته هم را تلفظ کیږي خو ډیره نرمه تلفظ کیږي او باریک هم تلفظ کیږي ځکه چې سبب د ترقیق مختلف وو نو زموږ د نن ورځې د تجوید او د قرآن د خپرونې لومړنۍ برخه په همدې ځای سرته رسیږي د یوې وړې دمې څخه وروسته به انشاءالله د قرآن کریم تلاوت شروع کیږي تر هغې پورې مو په لوی الله سپارم مدى حبيبا
خرنا دل مر تخام سبي مدى حبيبا أصحابي لك استور جاري دل استلا وجودا أصحابي لك استور جاري دل استلا وجودا لا تاني زركاني سر أوي ندى حبيبا دم خرنا دل مر تخهم سبي مدى حبيبا نما دل شاك سمراخ كل قرآن دفاك الله دل تجويد او قرآن استاد درود حفوڑا ما خدای او ملائکو تا دعت او دجذب اوڑا ما خدای او ملائکو تا استاد درود حفوڑا ما خدای او ملائکو تا بسم الله الرحمن الرحیم از موږ د نن ورځې د قران کریم درس یو سلو پنځلسم نمبر آیات دی سورة البقرة تخلو من نسبارا أو ننسما صفحة ولله المشرق والمغرب نو هلا دا چه دا زائمون پیدا کرده بي أو زر تر زر خبال قرآن کريم رواخ لئي أو مخطة كيك دا وي غوڑا وي خبال سبق بشروع كو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله ولله لام لفظ الله مرقق لستل کیگی سبب دے ترقیق ما قبل لام مكسور دے المشرق المشرق کے ارا مرقق لستل کیگی سبب دے ترقیق یہ کسرہ دا چیخ پلا ارا ای لری یعنی را متحرکات تابع د خپل حرکت وی د نن ورځې درس چې مونږ په قواعدو کې ولوستلو او قاف مفخم لوستل کېږي والمغرب غین هم حرف مفخم دی مفخم لوستل کېږي لیکن را بیا هم مکسوره ده قاعده لرو چې را متحرکات تابع د خپل حرکت وی را مکسوره به مرققه ولولو والمغرب
او با په حالت د سکون کې واقع کیږي، هغه هم سکون عارضی چې د وقف له عمله پیښ شو. نو دلته به قلقله کې قلقله به هم قلقله کبرا وي او نه صغرا. فأينما کبه زیات کوشش او هڅه په دې کوئ چې همزه در څخه مسهله نشي. فأينما تلاوت نکړئ، فأينما خا په زور سره به همزه تلاوت کوئ. او یا په حالت د لین کې د نرمه به ادا کیږي، میم نه بعد الف مرقاق او ادا کیږي به خامخا. فأينما داسې به تلاوت کوئ. تولو وجوه، فأينما تولو فثم وجه الله، فثم وجه الله کې میم مشدد په دې کې به اندازه د یو الف غنه کیږي. وجه الله کې جیم کې قلقله ده، قلقله صغرا، جیم ساکن واقع شوی دی. او لام لفظ الله به مفخم ادا کیږي، ځکه سبب د لام لفظ الله ما قبل حرف مضموم ده، ها مضمومه ده. نو د ها د زمیل عمله به لام د لفظ الله هم مفخم ادا کیږي. او په آخر کې به یې ها ساکنه ادا کیږي د وقف له عمله، بالکل به یې ورکوئ نه چې وجه الله داسې تلاوت وکړئ، بلکې فثم وجه الله آخر کې به ها ادا کوئ خامخا. ان الله نون مشدد په دې کې به غونه وي. او لام لفظ الله مفخم، واسعون تنوین دی، او عالم کې یو حرف د حروف حلق څخه واقع شوی دی چې دلته به اظهار کیږي، اظهار حلق بلل کیږي. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، وقالوا کې بیا هماغه قاعده ده تیره شوې ده، قاف مستعلیه په لومړۍ مرتبه د تفخیم کې واقع دی، او لام نه بعد واو نه ادا کیږي. وجه دا ده چې مخته اتخذو کې تا مشدد لرو، نو هغې سره به یو ځای کیږي. خا هم مفخم لرو، او لام لفظ الله هم مفخم لرو. ولدا سبحانه دلته هم تنوین نه بعد سین چې د اخفال حروفو څخه یو حرف دی، نو دلته به اخفا کیږي مال غنه. سبحانه او باکبا قلقله هم کیږي، قلقله صغرا. بل له ما في السماوات والارض، نو دلته بل له کې خو ادغام لرو، خو دا چې مونږ نه دی لوستی پر ځای پرېږدو. له ما في السماوات، دلته هم الفات دي او واوونه دي مده دي، خو حکما حقیقتا نشته. في السماوات والارض کې همزه لرو، او همزه نه بعد را ساکن ما قبل مفتوح د نن ورځې قاعده. دلته به مفخم لولو، ځکه ما قبل مفتوح فتحه سبب دی تفخیم دی. او ضاد هم حرف مفخم. كل له قانتون کې دلته تنوین نه بعد لام لرو، قاعده د یرملون لازمیږي. او په یرملون کې هم د لرلې جملې څخه چې ادغام کیږي، خو غنه نشته پکې بلا غنه. بديع السماوات والأرض وإذا قضى، قاف هم مستعلية أو ضاد هم مستعلية، دوار مفخم أو ضاد سخورستا، حكما ألف هم مفخم أو مات شتم روك ديجي هغمات بهم بتفخيم سروك ديجي. وإذا قضى أمرا، دا چه ترقيق نشي، أو أمرا كي بیاهم آرا باندې تنوین لرو چې مفخمه هم لوستل کیږي، او سره لدې تنوین کې به اخفاء معلغونه هم وي. فإنما بیاهم نون مشدد کې غنه لرو. یقول له کن فیکون، کن کې بیاهم اخفاء معلغونه. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تأتينا آية، دا ټول قاعدې همدنن ورځ کې هم رغلی او پیښې شوې دي، سپکی نوی نشته. تأتینا آیا، دلته به مد نه پرېږدی، مد منفصل دی. آیا او آیا به نه وایه آیا، بلکې حمزه څخه وروسته الف حکما لرو، یا په ولر زبر په الف باندې یا په حمزه باندې لرو. نو آیا، نو دا به لوړ لوستل کیږي.
كذلك قول الذين من قبلهم بياهم اخفاء معلغنا لرو قبلهم كباك قلقل لرو قبلهم مثل قولهم غوري ميم ساكن بعد بل ميم متحرك رغلو ادغام معلغنا وشو قولهم كإظهار دي بنا پر أصل تشابهت قلوبهم قلوبهم كي بياهم نوي قايدة نشتا زري خبري دي قد بينا دالك قلقلا قلقلا صغرا بينا بياهم غنا لرو بنون مشدد كي آيات لقوم يعلمون كي تنوين سخوروستا يو حرف دي يرملون لطورو سخلرو چه ادغام بكيجي سارا لغنه إنا أرسلناك بياهم إنا نون مشدد لرو أغين ورستا ألف دا بياهم مد لرو نو غنا بهم كيجي مد بهم كيجي أو ألف كي بترقيق هم كيجي أرسلنا أرى ساكن ما قبل مفتوح دلتا برا مفخم الولو أرسلناك نو أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا قولي دلتا همتا من سخوروستا وواقي شويدي چه دلتا با ادغام مع الغنا كيجي ونذيرا ولا تسألو دلتا هم ادغام مع الغنا او دوار راعات بهم مفخم الوستل كيجي ولا تسألو عن أصحاب الجحيم نون ساكن بعد حرف دي حلق دي اظهار حلق بكيجي أصحاب الجحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم الله قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل ولا تسأل عن أصحاب الجحيم صدق الله العظيم راتلون کې خبرونه ته به ان شاء الله تر یو سلو درشتم آیت پوری درس رسو نو تر هغه پوری
لگ تر لگ لز زلی خو خامخا زن سر تمرین وسطه زمون ده تجوید او ده قرآن خبرونه ده نن روزه لپاره پا همدیزه سر ترسیگی تر بیادی ده خبرونه خبریدو پوری مو پا لوی الله سپارم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Kach kul mi wifi san ki ma khairuna chula walay Malang sta darawzi wadi danuna mi kawalay Kach kul mi wifi san ki ma khairuna chula walay Malang sta darawzi wadi danuna mi kawalay Har diwai na har diwai na tan di di ham marwai Har diwai na har diwai na tan di di ham marwai Basta tapakatu wai sanatu na miwai alai Malang sa zara